أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فاتت كلها زعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. سورة البقرة آخری حصہ شروع ہوا پے کے دویم باب تر 274 آیت پورے ہو پے کے دو مثال نو دید پارا د منفقین فی سبیل اللہ کم خلق چدا اللہ پلار کے انفاق کئی خدا غیر پاری و مثال پیش کو دو سوا یوش پیت کے مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ او بل مثال پیش کی پ 265 آیت کی وہ مثل الذین ينفقون اموالهم ابتغاء مرضات اللہ وتثبیتا من انفسهم داد و مثال ندید پارا د منفقین فی سبیل اللہ دا اللہ پلار کے دا خرچ کو ان کو دو مثالنا بیا دو مثالنا پیش گئی دا پارا دا منفقین فی غیر سبیل اللہ دا اللہ لار نہیں مقصد دا اللہ رضا نہیں مقصد او مال خرچ گئی 264 آیت کے داغی دا پارا یو مثال پیش گئی چی ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذا اور دویم مثال و پیش کی دا پارا المنفقین فی غیر سبیل اللہ آیت 266 کی ایود احدکم ان تکون له جنۃ من نخیل و عناب دا دو مثال نا دا پارا دی غیر منفقین دی فی سبیل اللہ خرچ کئی لیکن دا اللہ رضا مقصود نا خلق العزیت ور گئی تکلیف ور گئی مشکلات ور گئی شرائط دے انفاق کے منگے ویلو سلبی صفات تھی من اوزی بن گئی دادو سلبی صفات تھی دا اللہ لار کے جسو خرچ گئی نہ وہ چابان زبادن نہ گئی اور ازی بن گئی تکلیف بن اور گئی دارنگ زکوٰۃ اور خیرات دا و اجرت کے نہ اور گئی کہ مزدورے کے اور کی گندے نا دا خو فرض سزون دی خپل ځان لبا دا خرچ کی بلا چه ایجابی صفات تی پا انفاق فی سبیل اللہ ایجابی دا مطلب چه دو صفات و موجودگی ضرور دی ایجابی ایجاب موجودگی یو ابتغاء مرضات اللہ دویم تثبیتاً 265 آیت کے اگلی کے لیے حال دائے خل کو چغی خرچ کئی خپل مالونا ابتغاء مرضات اللہ ہے دائی جابی صفت ہے یعنی دا خرچ کول و مقصد بسی دا اللہ رضا منتیا تلاش کول نم نمود نمائش نور سے دنیای اغراض و مقاصد داوری اور دیسرا دویم صفت بوئی و تثبیت من انفسهم دخپل زان دا ثابت قدم دا پارا چرے ثبوت دا پیش گئی چرے ثابت قدم ام پا دین وان دے اور دیرا پارا دریم شرط ایجابی اغیلی کرے رہے پا آیت 267 کے چان فقو من طیبات ما کسبتم و مما اخرجنا لکم من الارض عمدہ مزیدار سزون بعد اللہ پلار کے خرچ کو حلال سیز بعد اللہ پلار کے خرچ کو
که حرام مو دا الله په لار کې خرج کړل نو د هغې اجر نه ملاویږي. او بالله چې حدیث کې راځي چې الله یې نه قبلېږي. د حرام مال خیر او زکات ورکول خو به ضروري او جدا خبر ده، لیکن د هغې قبولیت الله نه کوي. دارنګې صدقه من غلول، چا په مال د غنیمت کې خیانت کړی دی نو په هغې مال کې هم صدقه خیر خیرات الله نه قبلېږي. دا دوه صفات ایجابي دي او درې صفات سلبي دي. درې صفات ایجابي دي او دوه صفات سلبي دي. ایجابي دا مطلب چې دا اوصاف دې پکې موجود وي، او سلبي دا مطلب چې دا صفات دې نه موجود. بیا الله رب العزت دې حصہ کې یو شپږ امور ذکر کوي د هغې تعلق وي د انفاق فی سبیل الله سره. د شیطان پر آر کے کہ ہر سمر خرچہ کی گی نو سو وسوسہ نہیں خلقم احتیاط کے پکار کار نہ گئی، لیکن جکر دا اللہ تنم خرچہ راشی نے انسان تا بیش میرا کنڈاؤنا و بیش میرا گٹان مخت راضی آتا قلیل و آکدا. لگون دے حق ادا کی دوال، لگون دے حق ادا کی دا قرآن و آکدا بیاور تلوی غٹ غٹ مخت راشی. خدا اللہ لار کے خلق و تعالی مشکلات راضی، قرآن با دا غید پارا منگت خبر کئی چتاسل دا کار نہ دے پکار. یو رمبنے امر چاپ دلار کے راضی اگر شیطان وسوسہ. 268 اور 269 وہ آیتنوں کے قرآن منگت دا غید خبری اجتناب عن وسوسہ شیطان. الشیطان یعدکم الفقر و یامرکم بالفحشاء. ځان ته وګورئ نو خلق د الله په لار کې خرچه ډېره کمه کوي. البته په ډمو باندې بې ځایه خرچ کولو باندې هر سړی تکلیف یې ته سخاوت وي. مدار شیطان وسوسی دی مسلمانانو ته چي، او خاص کر هغه خلق چې مالداری اور بیا پائے کہ وہ خس آغا خلق چاہے انفاق فی سبیل اللہ کئی. شیطان یہ رول کئی دا غریب نا، خلق یہ رہی دا غریب نا تو دیرہ پرا چ انفاق فی سبیل اللہ ہو رش. دویم بیان دا اقسام دا انفاق خی چھتا خرچہ کئی دا آئی بس طریقی سشی کی وہ خرچہ کئی. تو بیان دا اقسام انفاق دو دی آغا 270 آیت کے ذکر گئی وما انفقتم من نفقت او نظرتم من نظر. یا خوب عام خیر زکاتی او یا واقعی چاہ تاسو پزان لازم کری چکا زما فلانے کارو شو نظر دا اللہ پنم فلانے کارو کوم مداغا نظر دے. وما انفقتم من نفقت عام خیر خیرات او زکاتی دا اقسام دید انفاق. نبیا درے مخبرہ اغای توای مونگا بیان کیفیت ادائیگی تجھے خیر خیرات کے زکات ور کے تو دا اغای بس طریقی دعا اغا 271 آیت کے ذکر کی ان تب دو صدقات فنعم ماہی کتو خکارا خیر خیرات کے خلق و مخ کی ور کے سشے یا دیگو نا پخکڑی دی اور خلق پہ خبر ہے خبر رہا خوالا اغای چستا پزل کے دریا شائع و نہیں ستا مقصد دائی چنور مالدار اما تو گوری او دا شان دنے کے ایک کار رکھتی کم غریب و ربالا تو ورکول کے ستا مقصد دائی چنور دا غربت خلق و تمعلوم شی وغیل سور کی فنعم ماہی دا غم مطلب داخل کر دے خدویم و انتخفوا و توتو الفقراء کداتا سو پٹو ساتے خفی طریقہ وانے ہوکے اور غریبان لے ورکے نو داستاس دا پار غور دا اگر رنبنے حصہ دا غربا و دا پار بہتر وا دا معاشرے دا اصلاح دا پار ضروری وا اور پٹ ورکول دا انسان دا خپل لس دا پار غور دا دکھا دکھے باید ریا شائبہ نرازی دیتا مونگو آئیو بیان دا کیفیت دا دائے گئے. بلا مسئلہ اگر تا مونگو آئیو تسلی بعد البیان ما تحزیز
بالانفاق فی سبیل اللہ، 272 آیت کی تا بیانو کو سو خرچہ نہ کی نا وگی نو بیان کول ستا ذمہ داری دا او خرچہ کول دخل کو گار دے مداریں گے ہر داعی لے پکار دی چاہا دا نیکے خبر کئی دلیل سرے کی او خلق خپل سمی تپری دی کو سوک منی ہو دے منی کنے منی خپل کار ہو گئی چتی پسے باز مو پرے دے او خاص کرا خلق چاہا روڑے اٹکاوئی پا مسئلہ گئی داغی خلبانے بالکل ملگے خپل کار سر کار لرے تا خپل کار نتاو باسی دا سوال نہ کول جواب نہ کول اعتراضات کول دا خلق و کار دے چاہی عمل نہ کول غوڑے کم چی عمل کی نا غریبے مالدارے تنو گوری اقلت او کسرت تنو گوری بس کار گئے دنیا کے دا کامیابی چابی دارا کنجی چو سڑے دے دنے کے کار کئی لئیس آلے کے خدا ہوں گے تسلی بعد البیان دا او دے ویلی دا دا انفاق فی سبیل اللہ پمیس کے دے دا پارے ویلی دا چی دا خلق و شک را جی چی دے سلی خود ترو سا سمی خبر کو لے اس خدا مکتوی انفاق ہو گئے تو زان لے غوڑی قرآن ہوئی چی ناز اب آپ پیغمبر نہ غوڑی دا اللہ اگر ستاسو معاشرہ خکول غوڑی ستاسو معاشرہ کے کم غریبانان دی اگر مستفید کول غوڑی دا مال لہ تو دوارا خبر ہوئی تسلی بعد البیان او تحزیز بالاتفاق على سبیل اللہ وما تنفقو من خیر فلانفسکم کے داد و خبر ہوئی پنځمه خبره بیان المصارف کم ځای کې خرچ کو نو 273 آیت کې داغه تذکرہ وی للفقراء الذين احصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الارض يحسبهم الجاهل اغنياء من التعفف دا بیان د مصارف ده زکات ته خیر خیرات ته صدقات تی منخ ده د دې لو منی مستحق فقرا دي وہ دکلی فقرا نہ بلکہ الذین احصروا فی سبیل اللہ آ فقرا چاستا کلی کیوں سی دا اللہ دا دین دا پار راغل دی مجاہدین دی یا طلباء دا دین احصروا فی سبیل اللہ دی دا اللہ پلار کے بنکڑی شوی دی پدے لحاظ چک دی دنیای کار روزگار کول اغاڑی تا دین علم پا دی گی کار روزگار اغاڑی نو بیا دین جہاد فی سبیل اللہ پیدا پاتې کیږي نو لومبے مستحق د خیر زکات طلبا دی دینی علما دی چاغی ځان وقف کړی د اللہ دین دپاره پرې شر چا غریبانه لی ستا کلی کی نه بتا ته معلومی دوباره که نہیں معلوم خو چې احصروا فی سبیل اللہ دی لا یستطیعون ضربا فی الارض اغیز مکه کې ګرځېدی نشي دا د انفاق فی سبیل اللہ زیو نخی چدلتا کی خرچ کول پکار دی او آخری خبرہ دے باب کے شپگم بیان و اوقات الانفاق سو خرچ کو و دا سمونز نہ دے جتا تا منگا دا ہو جدے وقت منز کی گی دے وقت نہ کی گی خرچر وقت کی گی سہر بیگا سوا ماسپخین ماسپتن کلے جتا لے پیسے رازی ہو کلے جتا خوراک ورکولی شی دے خلق اللہ ورکا دیر پارا ٹائم انگلش ترے کہ فلانی ٹائم ورکا فلان کی ٹائم مور گو دا خود منز دا پارا مسئلہ ہی چہ دے وقتوں کی منز کواو دے وقتوں کی مکواو نور دا انفاق فی سبیل اللہ دا غی وقت نش ترے ینفقونا والوم بیر لیل و النہار سر رو علا نیتن پٹے کے اخکارے کے رشپے کے دروزے کے دا اللہ بلار کے خرچے کو الپکار دے دے طریقی سر باب آغزے ختم شو وَمَثَلُ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ مثل حالت او حال دا کسانو چاغی خرچ کئی خپل مالنا ابتغاء مرضات اللہ دا شرط ایجابی پکار دارے چے دا اللہ رضا منتیا پکی طلب کلش سکتو دار کے واضح برازی چلا منگستا سننا غوالو جزا ولا شکورا جزا او شکور تشکر امتنان نہ واڑو انما نطعمکم لوجه اللہ مونږ چې خوراک درکو تاسو لاس کاک درکو سه خدمت کو
داغی محض دا اللہ رضا مقصد لا نطعمکم الا لوجه اللہ امونگ ستاسونا جزا و شکور شکریہ غرل یو گورا دا خلقو چاوانی جتے احسان کرنو داغا اخلاقی فریضہ دا ٹھیک دا آبا امتنان تشکور احسان منی لیکن ورکون کے دے پہلے ارادہ نہ ور گئے ما وقتی ہم ویلے ہو زمونگا استادان مونگ تاویل چا دا غریب غربا زمونگا دا آخرت داک خانی دی مونگا دیلا سے شے اور کو گنا داغا آخرت دور سے مقصد آئے چا غریب غربا لا مونگا دا اللہ در رضا دا پارا سے شے اور کو داغا آخرت دور سے مدا خو زمونگا دا کامیابی و زمونگا دا نیکی ذریعہ دا زمونگ خلق دا ذلیل گنی چا دا ذلیل دیگنے دا ذلیل ننی دا دی اللہ رب العزت ازمیخ کئی دا یو انسان یو شان ازمیخ کئی دا بلبل چان کئی حال دائے کسانو چاہی خرچ کئی خپل مالونا ابتغا مرضات اللہ دا پارا طلب درزا منتیا دا اللہ ادویم و تثبیت من انفزیم او دا پارا دا ثابت قدمی دا خپل نفسنو دا دے سا مطلب دے تا دے مطلب دارے چکتا مال خپل دا اللہ پلار کے خرچ کا نو دے را معلومی گی دا چکتا سبا ستا وجودم دا اللہ پلار کے ضروری شو نو تب وجودم خرچ کا دے اصلے چا مال نہ خرچ گئی اگر خپل عزت خپل اولاد خپل زان دا اللہ پلار کے نشہید گئی درہ ثابت قدمے دلیل لے انفاق فی سبیل اللہ دا دا انسان دا ثابت قدمے دلیل لے چاہو زا اللہ منم زمان دین زمان پارا دیر پسند دیدر ہے دیر خوگ دے دیر پارا دا مال او دا اولاد او دا خپل وجود قربانے ورکول دا تیار ہے کمثل جنتین جنت باغ تو ہوئی کمثل جنتین پشان دا حال دا یو باغ دے بے ربوتین پسربز مکہ باندے ربوا سربز مکہ یو آغا ربو دا کم چی قادیانا نجوڑا کردخ داغی اخپل نم چناب نگرده سرگودی نا لگون دیا خوا دا لاہور ندی طرف تا جرادی سرگودی روڈ بانده و دے مینس کیس ربو پرده ایده چناب نگرده آغی نم دے او خدا آیا چی حکومت لاللہ توفیق ورگو آغی نم داغی چناب نگرگو خوصم آغی چناب نگرنه وی قادیانان اگی آشان طرف ہوئی دا سے عجیب و غریب خلقی دن نے سڑے واقف نہیں کنا تو بدنیائی تعلیم سڑے دا گمراہین نخلہ سیکھ دی سرا سمرا کسان جی ٹول اعلا کوالیفائیڈ خلق دا ایم اے ماسٹر نہ بگے کم سوک نہیں کم کسان بھی بگے اور دیر پدی کے علماؤں دیکھ لکا طبیب دی بیروی نور الدین چاہتا تخلق حکیم ہوئی طبیب دی بھیرے بھیرہ زلہ سرگو دا کرتا دا دمر الوی عالمو چاہتا دا مرزا دا ٹول عربی تصانیف اغلی گلی مرزا بشمیر کتابون عربی دی دا والا دا گسر لی گلی زکا منگوائیو چاہتا سو عصر علوم والا پسے یواز مخان دے چدا بیلاری کی گی دا مدرسو فضلائی وغا بیلاری شیخ دا بدعات چکئی شرکیات چکئی ولدہ چرتا کہ سکول کالج کے سبق ولے کہ مدرسو کے ولے دا علم کلام والا چاہیتا ٹول فقہا بالاتفاق امام شافی ویل دا بازا پس سپلو بانے ہوا ہوا کدا زمان پلا سال پس سپلو بے ہوا ہوا چتر بانے بے ہوا دا اولاً محققین جوڑ شئی تھی دا دے علاقو خلق دے دا رکم دے پیداوار دے احمد رسو پیداوار دے دا نن چکم انکار دا حدیث کئی کم خلق دا رسیش پیداوار دے دا خلویل عالمان زانتو گئی دا خو خو جماعتن سرے تعلق دے منکرین حدیث شئی دا دے باندے نا دا بدا اللہ نے توفیق وارے
چروا ته توفیق را کې جمونږ ستا دین اے پورې آ شانته نه خدیو څنګه صحابه کرام نه خدیو او دا غی دین د زده کولو او د خورولو توفیق را کې کوم چې صحابه کرام زده کړو او صحابه کرام خور کړو دا الله توفیق نه بغیر سنه کیږي علوم که دینی وی او که دنیوی وی دا انسان آغا گمراہی تا یا گمراہی نشی بچ کولے نور تا ہدایت نصیب کولش تا طول اللہ پا توفیق کی گیا پیران پیر رحم اللہ بارے کے مشہور دا چوش پا آغا عبادت کو شیطان را گیا غلا اور تیویل چیا عبدالقادر تما بخلیخ تا تا نور عبادت ضرورت نشتا نو شیخ عبدالقادر جیلانی وی چې ما ذهن کې وی چې دا څنګه چللله زما نبی ته خو حکم دی چې واعبد ربک حتی یاتیک الیقین تر مرګ پورې دا الله عبادت کوه او ما ته اعلان کیږي چې تمام معاف کړی دا رب نشي کړی دوی ما ته وویل ته خو شیطان ښکارې ما ته اولیا زما ډونګې نظرې ته ما ته شیطان ښکارې هغه ویل چې ستا د مرتبې اویا زره یا اتیا زره یا هر څومره چې هغه یادول چې دومره ستا د مرتبې رسیدلي خلق ما داسې په دې طریقه باندې بېلارې کړي خو ښه دارا چې تا له قرآن درته نو ته د هغې په وجه زمانه بچ شوې هغه ویل زه نه یم بچ شوی زه د الله په توفیق بچ شوی د الله توفیق غواړه ډېر رسیدل رسیدل خلق د قرآن عالمان د حدیث عالمان ابلارش د اسلام خلاف داغی قلم چلی داغی خله چلی دغه وجرا چې موږ وایو چې عالم قول او دغه فعل دلیل نه ده د کده خاصه ده هم شي د گمراه کې ده هم شي د بلاره کې ده هم شي خدا الله توفیق وړه چې انسانان هغه دې په دې ځای کې ونښلي دا رب وه مونږ ویل ډېر تعلیم یافته خلق دی سره ویل ایجوکیټډ خلق دی اوس لیکن د هغې باوجود دومره عقل پکې نشته دی چې دغه هلته کې رب وکې د یو قبر ځای په 100,00,000 روپۍ هغې ورکوي ولې دا بیشتی مقبره ده څوک چې په دې کې خښ شي که د هغه عقیده هر صحیح نه جنتی دی دار دے خلق و عقل لے پہ ایم بی بی ایس ویسا ہو گئے پہ ڈاکٹریٹ ویسا ہو گئے چھو عام خبر بانے نہ پوئی گی چھو بھائی دے اوزے پہ خخولو باندے سڑے نہ جنت تا زین دو زخت دے پہ مکہ مکرمہ کے دا ابو لہب دے دا ابو جہل دے سمرا قبر دے نسو چلو شو پہ مدینہ منورہ کے سمرا منافقین خخ دے داو چھے او سڑے صحابی شیل تکے دا اللہ و دا غد رسول قائل شن علاقه بے اللہ بچ گئی مال تکے دا دے جماعت دا مال دار ہے بنیادی وجہ دا غدا نور سو وجہ نشتا ہے دی دی اخبال خیر او زکاة ٹول ربو کی جمع گئی یو باللہ دی خیر خیرات نشی ورگولے او پہے گی خیر خیرات اغسطن کی یم نا دیکھا چاہا ویلی جوکیٹ اٹھلک دے ٹول سرویسنو باندی غریب سڑے پہے گی یی نا رسن دا سے سسٹم آگے جوڑ کر رہے اور اگر لوے جماعت اس تختے لے رہے گا نا دل تو مقبرہ اشتہ رہے چناب نگر کے منی ورتا ہے شانتے دے یو زینہ دبل زینہ روڑے وہ سم ڈیر لے نہ ورتے مڑے روڑے جی انگلینڈ نہ راضی ورتے مڑے امریکے نہ ورتے راضی اسرائیل نہ ورتے راضی دا واحد زانت مسلمان ویون کے خلق دے چے اسرائیل کے دی مرکز دے بل مسلمان لے اسرائیل زین اور گئے دا ہی مونگ نے نم پٹ کر دے بس چھ زی تے ربو ہوئے نستا پا خیال دا با ربو شد ربو آغازے ہو چالتے کہ دا سیدنا عیسیٰ علیہ السلام ولادت شد وہ دے ظالم آغا نمونہ دا کم تعلق چی عیسیٰ علیہ السلام سرو آغا ٹول دلتا زی پا دے لگو لی زان تبیم مسیح وی مسیح ز مسیح ہے ماغ مسیح کم جب آخر زمانے کے راضی
اغستر ایسا شیئے پر ایخنا دے او پدے بارے بیدا شیخان میخان دا نمگڑی علماء او عوام بے پدے دوکا کول دا درست طریقی ندی مسلمان لزان پدے پو یول پگار دی چر اووا عربے کے سربیز مکتا ہوئی اگا جی دارا بوا چکم کی عیسیٰ علیہ السلام ولادت شوئے او بلزے کے رب و نشی کے رئے اغشان دے کمچد سیدنا عیسیٰ علیہ السلام ہوا کمثل جنتن پشان دے و باغ دے برب و تن چپسر بزم گوان دے اصابہ وابلن کور سیگی آگئی تا تیز باران وابل تیز باران فاتتو کلو آدو افین نورکی اغام میویخ پلی پیداوار خپل اکل پیداوارونا کمچہ پیدا کی گی رزمک نئے تو اکل ہوئی ضعفین منے دچن دچن یعنی عام حالاتوں کے داغے پیداوار لگی بالفرض لیکن چکرہ پہ ڈیر باران ہوشو نبیا میوے خپل خوراکونا غلے دا دچن دچن ور گئی فیلم یوسف آوا بینن کونر اسی گیا گئی تو تیز باران فتول نبیا ورطن رے باران کافی دے مطلب سے دے مطلب ادائے چھو سلی دا اللہ پلار کی خرچ کر دے نو ممن خودے دے ربین مراد ایمان دے دے مومن دے زمکہ سر برغ زلکی ایمان شتر دے نو چھو دے خرچ کی دا اللہ پلار کی نو مثال بلکل دا باغ ہوند شو چھو اگ باغ یو پا دوا یو پا دری یو پا شپک یو پا غصو بیشمیرا واللہ یضاعف لمن یشاء واللہ بما تعملون بصیر تول ندا مراد دے چی کہ دیر خرچہ نہیں شکولے لگ خرچہ ہوگی تخپل اس مطابق ہوگی واللہ بما تعملون بصیر اولا پاگسو چکہ ویتا سو خلیدن کرے آیا ودو احدوکم انتکم لگو جنت من نخیل وعلا بن تجری من تاتی الانہار تادوے مثال لے دا پاردم الفقین فی غیر سبیل اللہ آیا ودو احدوکم ودو منکول غختل آیا غوالی اوکس پتا سکی انتکون لہو جنتون چیوی داغد پارباغ من نخیل غوانا بن دادا عرب باغو نے بدغ شانتی ہو گیر جا پیر بے نخلو کجورے دا کجورے وادو حد بندے کارم کو چی تردی زماز کردہ تراغد استاز مکردہ پول ونا ہوگا نا دائی وادو پول کار کو بل فیدہ بداوا چھے گیر چاہ پیر بدے کے کجورے وی مدہ عرب و رواج دارے چھے داغی عام کجورہ داغی عام خوراک دے اسے خوراک دیر دے لیکن سخا آغا مران رپا دے پخوا داوا چھے کلوہ یو سڑے لڑ اگے بو نو یو گنے تبو خود ازان میں خموڑ کرا گز بش چاور تسنے وی دار عرب و عرفو اسم شہد باز علاقو گی وہ عربو کے کجوری دیرے گران دیو اس ایک جگم فضائل دا عجو کجوری دی ناغا آغا کجوری دا چاہ دا مدینی منوری خی طرف تا دا ہر عجو کے آغا فیدہ نشتا دا دا خلقہ سے لگیا ہی ہر عجو کے آغا فیدہ گوری ہر عجو کے نہیں اب اگا تم رہ لگئی چاہ دماغا خیال دا مدینی دا خلقو امنے پر مشکل لگی دا دلتا کہ جے کہ میں تورے کجوری دا اکثر دلتا کہ پنجگور نہ ہو دے لاغو نہ دے از اون خلق دے ہیں نہیں خبر نوالتا زان باری کی خان بلا شے کجوری بھی راوڑ دے اس سے فیدہ نشتا بکھا آجوہ کہ ملوشی دا عربو اگا اللہ رب العزت دا ہم ممکن دا چیدہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعائی آگا علاقی دا دا ہم ممکن دا چیدہ مدینی منوری ابو ہوا آگے دا پارا فٹ دا بلدہ دا پارا نہ فٹ بس زمون خلق و کار دا کری چیدی حدیث ترجمہ ہو گوری نور دا غی وضاحت چانت تپوسی پخپل عالمان دی تول زان اللہ فیصلے گئی چوا میں دا چلکی نو خواس بہنے گئی سا خواس ہم دا کتاب کتو مشقت نہ برداشت گئی کتاب لگو گو رہا فضائل نہ منکر نہیں خواہ آیا دا ہر عجوہ دا او کنا خاص عجوہ دا مدینے منو گو رہا
بیا دام یا سره کلل شل تک اخ لے کرا نو د دې خرصون ګډول پاکستانی نه نه یې وتا درلم بنه یو پاس به یو کارټن یې غنا ورته خو اډه مزیدار وای زمونږ دارې دوا درې کارټن نه واخ چرې دې بیا یو پکې سمې او نور لانه ډول پوسی پاکستانی نو خپل خوې وزین نه کنه دنا کو خپل خوئی ہوت نہ بیا والے پاکستانی نے لال تا کیا نہ کرانی دغ سزن داغی عرب نہ خوئی خدا دی سرا پ گودامن کے یو بل تمالو ہوئی پیو گودام کے داغے چلون کے آغا سوک پختون بھائی بل زیم پختونی بل زیم پاکستانی بل زیم پاکستانی نہ پاگے اعلیٰ ریٹ پانے گندا ہوا سی تو چا چمال لیا ہوتا نہ خبر اخو دا غرضو اللہ پارے ویلی جدا بھائی وہ غرضو ہے نا پیسے دا سیب جیب تر لیتی اور دلتے زمان خلے کوئی جی پلان کے بار تر لے گا پوش حلال اک کارا را مزدوری کل گا تا تا پتا رشتا دے دا جی تال دلل شے تا تا پتا لے گا جدی سکے یلتا گا سڑے بد گنی جزان تا پاکستانی ہوئے گا دمر دا شرم کار ندی گئی منگ مدینی منورے دتلو دا حذیفہ منگ سروکھا عمرے دتلو منگ یو سڑے روڑ سے دکھا باقاعدہ پشر آبا برابر جوڑتا ہوئی خلق ڈیرا گٹ گٹ گرے ہو اور نمی نمی پنڈے اخکارا بھی مالا خوادرا ہے ماتی لکا پڑا اخکار رہتا تب دا معشوم پاس ہے کہ دے پاس ہوں میں بولے پاس ہے وی ادا سیٹ نشتا مونگ سنا نوارتے چے جی ورہ پجاس کی سیٹو دا جد دین آتر مکے مکرمے پورے سیٹو اور دا مدینے مکے نا مدینے منورے پورے سیٹ نشتا سنگ چل رہا نوارتا کاغذ نو خوال میدا کاغذ نو وی دے کی غزیو تے لکھ لیے چے نشتا میں کم تے لکھ لیتو خوایا ناغریب لانگریزی کم دے ورتا چڈیر سریز نہیں گے شور ہو کر نوار تاسے ہوئے میرے کہتا کاٹ لنگ ہونے آسے گپ پتہ ہوئے میں مردہ ہوئے اب ہو دا کاٹ لنگ تک زیور شاہ بھی تمہاں پیجنے میں ہوگا نا دس رنور دو ماہ شمانو یا غیر خواہ کینو لیو نمائے ظالمانو زمون خیال لائی چی دا با مونگا حل تدر شنو دا پختانہ با زمونگا خدمت کی میں اس کے تاسو مونگ کے مال گو رہے خواہ دے نو سشینا و دا سے زنانا تلے بھی مونگ سر پجاس کی چاگیت لے مدینی منورے تو محرمین و سر نو آگا محرمین مکے مکرمے تر آگلو ناگید اخبال بیبیانو سر آد مکے نا مدینی تل غختل پنزوس پنزوس ریال کے رائے دا دیکھ سو پچاس ریال دا پارے درے ما شمال لرے کول دوے کسکلو او دے درے مو نوائے نبا کی دست قدر اور ناول تو یہ ڈیر سخت ہے حبی صوبی صاحب ڈیر سخت ہے بیا بس بدقسمتی دا عقیدہ ہو چیز ہوں گے وہ دوست والتا کہ مدینہ منور کے بیا ملو شو چرتا گئی ظالم اور تعالی ویلی چیزا سوک دے بیا چی مونگ لاؤ انہوں گاڑے ماڑے اور سر ہوئے پمان ڈبانے رز غلی دل بایا ڈاکٹر سے ہو ڈاکٹر سے ہو کنا دا چل دے ہو دا چل دے ہو دا چل دے دا دمرا ظالمان دیخ یعنی مسلمانی مسلمانی نشتا رہے چھے کم سڑے او پہ جندہ جدا فلانے رہا دینا سڑی دا انسانیت پتہ لگی دا انسانان نہیں زمون خیال اللہی جدا تری دیال تکے پیسے گٹی حلالے میانس کدی دا شیطان ہے گئی تو نمر زکدی چرتے دا خیر وزے خواندان نشی نخیل کجورا کجورا آگی گیر چا پیر تاسو جی کلم لڑشے حالتا کجوری بالکل واخ لے نیک راز ہے پاکستان کے اخلے جی خام خواہ مجبور ہے دخل کو دل سے چاہتے ہیں 2000 روپے اور کا پیخور کے واخ لا اس نشت پائے کہ دا مدینے منورے صحیح کجورت آتا نہ ملے گی دا حقیقت ہے دا اکڑو کے ذان مکڑو دا گناہ کارن دی غلط کارن دی
تسبیح مسبی التما اخلق اٹوی د چین ندی د حلال حرام پته ایم دلیږي چې شي غاخه جوړ کړل حلال سار وره که حرام سار وره ټوپه ایم ټوله د چاینا ندی سند انډیا ندی او دې خلکو تجارت ته پر ادا کړی دي مهرباني وکړه زونه ما اخلق ضرورت نشته بس هلته چې روړی نو کوشش وکړه چې زمزم روړی بس لکه چې دا دنیا کې بل ځای نه ملاوېږي دا نور ټول سوزونه ملاوېږي د هغې د روړم طریقې دی ورته بیا زه وښیم چې دا څنګه روړل پکار دي دی بغیر چاپیر نخیل وساتو کجورا آئے کہ دن نوا فصل ہو او اعناب بمو لان دوا فصل ہو پاس وانگرو نظمک بیو وا لیکن فیدے بیدے درے سلو رغست دا جاہل خلق ہو لیکن دنیا بانے پویدل زمگ دا خط تعلیم یافتہ دی لیکن دی پزرات پر اصول نہ پوئی گا زمگ دینا خواہ چینیان خریب دے امام لگے خواہ اگی پا لگانو کے دے ٹماٹر سترگ لگو لے لان دے لگان کی پاس ٹماٹر گئے کری لگان چوے کری لگو اندر آبار جی کٹے گئے اور سترگ پکے ہو لگے سمکار دے زمون خلق دا شیطان ہے کئی بستش شیطان ہے کئی تجربے نا فیدہ ناخلی تجربے نا فیدہ واخلے لگ شینا ڈر شے ہو باسے آیا غواړي یو کس پتا سو کې چې ویلي دا غدا پاره باغ من نخیل و عناب د کجورو او د انګورو عناب د عنب جمع دی یو عناب دی یو عنب دی عناب مخرنه دی مخرنه یو پیژنه د ټکو علاقې کې کنه اټک کې دی علاقو کې دی اغه سیز دی د وینې صفایې د پاره بنیادی سیز دی اگوڑی کی میخ دمردا چدا گیس پیدا گئی مطلب کم مقدار کی خل پکار آیا غالی اوکس پتا سو کی چدا غدا پار باغ وی د کجورو د انگورو تجریم تحت الانہار بیگی داغے دن لاندے ولے لہو فیا من کل ثمرات وی د پارا پدے کے ہر قسم آمدن ہے ہر قسم آمدن ہے پکے موجود بھی واصحاب الکبر ادتا جوڑ والے رسیدلی ولہو ذریت ضعفا ادرا پارا نسل بھی کمزور ہے یو سر ادرا شانت باغ دے یعنی کل اساسہ یو باغ دے اور دو ٹول کار پاگے باندھ روان وے اور داسڑے داسرے چرے بوڑھا شیر دے مثال دے گا نا دے بوڑھا ہے نور سکار نشی کو لے اولاد ہم دکار کسب نہ دے کزوانان بھی نسلی بداوے چرا گٹلے بشی جانا درم سے نشتر ہے پدا شان حالات کے فا صحابہ احسار ان احسار تیز سیلے گرم سیلے اگر لو چپگی کا نا اگے تو احسار فا صحابہ احسار ان اور سیگی اگے تا تیز سیلے فی ہنار ان چپے کے گرمی پے کے ووری فہ تراقت لاؤ سوزے عبداللہ ابن عباس و فرمائل چے زوربا زوربات مثلا لعمل صحیح بخاری کے راضی دا حدیث دے 4538 عبداللہ ابن عباس فرمائل زوربات مثلا لعمل دایو ضرب المثل بیان کرے شوے دے دا عمل دا پارا قال عمر ایو عمل دا کم عمل لے عبداللہ ابن عباس فرمائل آغا عمل قال عمر بیا عمر بیا ہوئی لرے جو ان غنیین یعمل بطاعت اللہ عز و جل سم باس اللہ لہو شیطان فامل بالمعاسی حتی اغرق عمالو یہ سڑے رہے آغا دیر کار نکلی دا اللہ پا فرمان وردہ رہے کے بیا پہ شیطان راشی دا گناہ کارنو کی گناہ کارنو سا مطلب دنے کے سکار اکڑ دے لیکن رستو اور پسیز بادن اکڑا دنے کے سکار اکڑ دے چل عزیت ورک خود نمائے دا پار اکڑ دے نو حتی اغرقا عمالہو تردے پورے چا عمال لگٹو لغرق لے شو کوشش دا کوئے چکل انفاق فی سبیل اللہ نا یوازی بلکہ ہر عمل چکوئے پہے کہ دا اللہ رضا دے مقصودی
او چې کله هم داسې قسمه وسوسه راځي نو فوراً اعوذ بالله من الشیطان الرجیم دی ویلی شي دې لپاره چې شیطان د وسوسې نه سړی بچ شي. کذالک یبین اللہ لکم الآیات دارنگی بیانی اللہ تعالی تخپل آیات مثالنا لعلکم تتفکرون دیر پرا چ فکر وکے فکر وکے پ مثالنا کے وکے عقل بچلے لیکن دا قرآن دا سوری دلان دے پ قرآن بے غالب کے نا قرآن کے آیتنا تفکر راشی تدبر راشی تعقلون راشی دخل کو خیال لائی جی دا قرآن آیتون دا پاسا پاسا اوکا پاسا پاسا نا تا دے دا ہدایت مطابق اوکا کہ دے دا پاسا پاسا دے کا عقل خپل نبی آب بیلا رشی گمراہ بش تا سمرا خلق چی گمراہ کی گی دا غی وجہ صرف دا غدا چاہا تا عقل پسند دی معتزلہ خپل عقل دے شریعت تا پاسا کل دے اور دا غی اصول خمسہ کے دا غی اصول د استدلال کې دا دی چې حسن او قبح دا عقلی دی شرعی نه دی. یو شی ولې ښایسته دی چې عقل هغې ته ښایسته ووي؟ یو سړی ولې قبیح دی؟ یو شی ولې قبیح دی؟ یو عمل نو الا هغې قبیح دی چې عقل کې دا قواحت ښکاره شي. دې باندې وتا ټول دین تباه کړه. د اهل سنت والجماعت عقیده دا چې نه حسن او قبح دے کے اصل شریعت چ شریعت یہ اسی تو ویل جدا قبیح دے لگا سود اگر چا بڑے خکلی ڈیر فائدہ وئی بگی لیکن شریعت اگے تا ناکار ہوئی اگے تا بد ہوئی. لعلکم تتفکرون دل پا جتا سوچو کے خپل سوچ دا قرآن درنا لان دیو چلو تا دینا سوا بلزے کے میں چلو. یا ایھا الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم ومما اخرجنا لکم من الارض. دا دریم شرط دے انفاق دا اللہ پلار کی تو خرچ کے نو ایجابی شرط بدائی کہ طیبات و خرچ کے طیبات طیب کر سیز عمدہ سیز مزیدار سیز کرا یا عمدہ دا مطلب چسخان ایخ حرام نہیں شلیدر نہیں سخاشے ہم نہیں سخا پکڑے بدا اللہ پلار کے نور کے سوزیدر روڑے دا اللہ پا نمور کو پا بدکارے دے سشے گٹل دے پا حرام کارے دے گٹل دے نا ونے استعمالے دا اللہ پلار کے اللہ دائے سزونا نقب لے تو مجھے دخل کو عجیبہ کاریہ ہو مالدار سڑے ہوئی غریبان ہونے یا دودی ہو خی الحمدللہ وہ ڈیر مالدار خلق داسی چاہی انفاق فی سبی اللہ نے پی جی مستعمق کے وقت بندر رو باسی دے پیسو خواہ تا دیر اپا جزو طور تو پس خی گو نبی آپ اے کے ٹول نا ورکوٹ نوٹ پا گوری اور ٹول نا زوڑ دس روپو نوٹ پا کی گوری چی دا دی پچے کے وروا جو خواہ تا شرمے گی نا رہ گا امدہ سڑے وی دے چکے لرشی اٹل تا آگا سڑے اور پسرا ہی پیسو لو کاپی والا اور کی گانچ زمر پیسی دست دے بولا پیسے اور کی نکپائے کے دو ذرا سے واقعی ان کو دے ذرا بھی دار ٹپ کے کیلے دان سرا پاگی یہ نم کی گیا اور دلتا کہ نم نکی گی بلکہ دا اللہ رضا حاصل ہی دا اللہ پر رضا سکھ سکی سرا مسلمان دا اللہ رضا دا تا مطلوب ندا کہ دا اللہ رضا مطلوب شو ہے دا حال بڑے را بدل شو دے مخلص شی دا اخلاص ہو لے ختم دے للہیت ہو لے ختم دے دا اللہ رضا ندا مطلوب یا دا معاشرے پر نظر کے زان خرا استل لی یا چاہتا زان خرا استل لی یا خلق و دا خیستہ کو لی جزق سخی مخ گندہ شے بنا خرچ گو مگتب اس سالان دا ویل چے تاسو گو رہے دا دین تا چکم خلق وقف کی ناغا اکثر و بیشتر ڈس کوالیفائیڈ سو نقصان ہی بگی یو پلار دا سے نہیں کہی چاہو کرا زوئے یو کرا معشوم دا اللہ دا دین دا پارو لی گی دا حقیقت تے مانگا بھی نو ڈس ایول سوڑے ڈس کوالیفائیڈ نا ڈس ایول معشوم لی گی
لاسی خراب پی خراب استرگی خراب مداغی دا خپل معاشره مونږ ته معلومه ده چې کوم سړی ډیسیبل دی د هغه څه قدر یي څه عزت دي و چې تا په مسله باندې ودرې نو خلک به د هغه څه عزت وکړي د شاه ولي الله دا حجت الله چې تا څوک وګورې که نه دې کې به ستا سترګې کولو شي چې عالم څنګه پکار دی ویل ایجوکیټډ سړی پکار دی خط اعلی تعلیم یافته چلا دا هر چیز نہ واقف نسبی خاندان لے آسرا چی دیر لوے سڑی لوڑ سڑی نو خلق دا خبری تا وقت دیو دا خبر نماتی آجنے تا نمی امتیار نور دی دا کابلی استاز دیو دا تورنگزو استاز دیو دا چار صدی استاز دی لیکن نمی سر ہے نیس ایمان لینو نور دی دا شان استازان دیر آوست دی نا غریبان بسو گی ای خونه حق ویلی شي نه د بدعات رد کولی شي نه د شرک رد کولی شي اچھا بیا غریب سړی دی مخې ته کښ نو بس آخو عمر وکړې دی هغه نه خو چې څومره بدعات کېږي به کوي ښه دې لپاره چې عوام خوشحاله شي امیان چې څومره خوشحاله وي دومره دې کار ښه چلیږي دا نه وي پکار یا ایها الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم اے مال والو خرچ کے داغے مزیدار مال نہ کم جتا سو گٹل دے مزیدار مال لا اللہ لار کے خرچ کا کرم مال لا اللہ پلار کے خرچ کا حلال خرچ کا سخا بنا خرچ کے تاو تعلیم اللہ پخاوی چا خوراک راڑو دی ورتے جی لیکن دارے شیر اوڑے ناغه وی جی دا کمشی کی جی میرا اوڑے بولو چیز دا زمانہ یاد بولو دی دی خو گئی دا سے یعنی دا اللہ پلار کے خرچ اور کئی دین تو لباو لکھا نو گندہ لوگ خیر آغست رہے پائے کہ گندہ خوراک چول دے تو شرمے گم نا دا علماء خدی دا سے دی تے کتوے چے بھائی خلق درے پابن کا چے دے یو شے پر ٹرے کی دی خمزے دار کور کے پوخ کی کپڑے پہ چولی استاد دربار تیرا اڑ جدا جی قبول گخ دا غنی خو خدے خوشحال پدی چے دے کر دل نن یو کو سکی سوا بھلے کو سکی برس بھلے کو سکی بولے دا چل نہ کہتا یا معشوم چڑھے پکے ہو گورا کمزور ہے اللہ غال تو پچھا ہو جاؤ چور سے خیر واڑ دے بس ابا چاہتا سا خبر ہوگی بولے منگ نفسیات وائن نہ پوچھے گی دخ پل خلقو دے دا خیر خبر نہیں شکو لے دا خو آس اڑے دا خیر خبر کولی شی چاہ دا قسم خوراک نہیں کرے دا یو ښه طریقه وه لیکن د دې شورو چې کله کېده د وظیفې نه داسې خو نه وه شوې هغه د پښتنو یو مشر و ډېر لوی عظیم د کلي میز کېره ده چې جماعت کې مهلمانه دي نه نه وجي طالبان دي جماعت کې مهلمانه دي روړی شا بچې هغې لوړی اوس لار سړي د کور نه به روټی روړه یو کاکا به وړه جماعت شورو دې داسې شی وه دا د عزت شی دی د احترام څیز دی دا خدا سے خلق دے تاست نہیں یاد ما تو یاد دی چکلا مقابلے شور و شرح جی میں تو لما دے خاص پاٹا دی سے چل گو پیتے پچے نہ چولے پٹکے بے نہ پسرو تو ہما تو یاد دی پیتے بے پچے وا چولا ودا جم ملا دے قوم نفسیات وائے نہیں پوئلا چتے پوئے ری ودے مالدار ہیں تم مالدار شکن تالاس پہ جانے بولے شل گدڑ جانا جوڑ کرے نہ سے کار کے نہ سے کسب کے نہ دنیائی علوم حاصل ہے الٹا ہے پورے خان دیکھ دغز دگا تبابت دگا چکھ لگتا تو کی نہیں تبز دگا نو اعلی بستا عزت نفس راضی دے مل کے دولما دے عزت نفس تو ختم دو وجہ دگا دا نفسیات در قوم پدے کے سہے کہ ادو فیصد خلق بھائی چاہ صحیح پختہ نہیں پوئی کی پدے مانے جی داما دمانے سے احسان نہ رگڑے داما اخبل فریضہ ادا کر خوراک پہ ہم داسی کی اور بیا اور کئی ہم پداسی طریقہ چی بیا دا خندنی باعث چوڑ شی تو چور کے نو پاک سے خرچ کر
زمونږ خپل ټول شاګردان ته وصیت داري چې تاسو کوم علماي اغیله په احترام باندې زوړی دای کور ته وړی جماعت ته وړی خپل بیټک ته مرا وړه کور ته مرا وړه ښه په احترام هغه له واچوه کور ته ورکړه اوس هغه خوري او نه خوري د هغه عزت به جوړي او جنا ته روان یې دغه شان دی خپل دوست سره به روان یې خو چې ته عالم یې کنه ها بیا روان دی جی نن یې خدای ور په چا ډاکه چې دا اورو مونږ په دې خپلو غوږونو باندې نو دې خلقو نه ځان ساتی د علما احترام لازم دی په صحیح طریقه باندې لازم دی چې دا هر څه کوي دا اخرى لیکن بار مگر یا ایو الذین آمنوا ایمان والو انفقوا خرچو کے من تو یہ بات ما کسب تم داغ مزیدار سزنا چی تاسو گٹلی تا چی کم شے گٹ رہے مزیدار دے کل اس پہ کہ اللہ پلار کے خرچ و من ما اخرجنا لکم من الارض و بعد داغنا چرو باسل دے مکسا دا پایا دزمکی نخ دزمکی پیداوار کم دو نمبری مکو اعلا شے چی کم دے اگر اللہ پلار کے ورک سورۃ الانعام کے دم مشرکین و ذکر لگی اللہ رب العزت فرمائی چکل واغی خیرات ہو کہ یوم حسا دے زکات برو وہ تو رٹ سر نہ بے شید رے کو حاضر اللہ ان اول بے اللہ حق دل رے کو اعلیٰ قسم شید اللہ حق دل اگے پسی دویم بے دخول شرکا و دپارا رکو جدا زمون دے شرکانو بے زمون کا زکاة کور ترشی نو کور کے اپمانا خزی کا شمپڑ کا نگد اللہ پہ حق ورکول انہوں نے پوئی کہ تو ایدہ زکاة ہی زکاة سی ہے منگا پخبل ہوگی دا خزو دلاس نے چکم دے دا کون ٹول تباشو فرض شیط ہم نشی ورکول خلق منگا رسوگ نیشتا دا سے ہاں زمونگا غال دا اللہ پہ فضل خرچ کول وگئی خزو لے مزاج دا سی جلول پگاری چا دا اللہ پہ لار کے خرچ چکی دا عام حالات دا غشان دری خلقون زکاة خزو اخری خ ابھی آئی زما خور چکم دن آگا غریب رضے بے ایل تو لے گا وہاں میں لے گا لتا زکاة اصول دائی چی نزدے کم کسانی دیل اور کم چستا خپلوانو کے غریب دے استا پا کلی کے دے آگا زیاد مستحق دے پا مقابلہ استا لاغی خور کے چاہ بار دخ دا کلی خلق اللہ والور کا دا کلی رشتہ دار چلتا تا دا پتو لگی گی چی سوک سکا دا غستون کی نشتا نبی آئی بے شک بلکلی تورسا دیو صدقات ہو کے سرسائیو کم خلق دا جل گئی اس بل دے کیا دا کہ میں خور دیجئے غیرہ میں ہو لے گا تا قربانے کو حق کم دا چل گئی دا گا ہوکا لیکن رست ہوگا اول دکلی دا غریب غربا مالک در اسلام اصول لی بعضی دا آگنا چرا باسم سا دا پارز مکنا ولا تیمم الخبیث تیمم قصد ارادہ خبیث کمزور ہے تو طیب مقابل ولا تیمم الخبیثا او قصد مکوے دا کمزوری من ہو دا دینا تنفقون جدا خرچ کے چا کم کمزور شئی پکے نا داغی دا خرچ کو لو ارادہ کہے نا مکوا دار تا رب ویلی رب مال در کل دے رب در لا غلہ در کل دا رب در لا کجوری در کل دی رب در لا کائنات ہر یو سیز در کل دا ناغا تا تا حکم گئی چلا تیمم الخبیث منو تنفقون قصد مکہ پدے کے دا کمزوری سے چدا خرچ کے ولستم بے آخذی احال دائے تاسو نئے قبل ان کے اغیلا پا خپل حق کے خپل واتا دا غواخ لیسو پتا ستا پجابان قرضی بالفرض نطب دا آگا نا خراب شے واخ لے نخپل خواہستون کنے دا غی اللہ بمانے لیکن اللہ انتو میدو فی مگر دا جس طرح کی اوٹ تا پٹی کی دے ضرورت پوخ چرا دنا سے ہم پیسی دوں دی لالے کی باتے والا ہم خرائے باتے والا ہم خوا والا ہم دے تغمیز بسر اس طرح کی پٹا والا چشم بوہی پا پٹا اس طرح کو ایک اتاخ لے خوش دا خبر دو پا غڑے دل اس طرح کو باندے خپل حق دے چانا چاہتا پری دینا نو چکل اللہ تا تا یو حق مقرر کر دے نو تو لے خراب شے ورکے دا اللہ پلا رکھے اعلان اعلیٰ سیز دا اللہ بلال کے خط ولستم بے آخذی
حال دائے تاسنے اغسطن کے قبل ان کے اغیل را اللہ انتو امیدو فی لیکن پا اغسورت کے جچی شم پوشو کے پائے بانے رے زورت پوجا وعلمو ان اللہ غنی حمید اخو پوشے چیقن اللہ بے پرواد استائل شوئے ستا خرچ تے زورت نشتا او کدے یاد نکے ناستائل شوئے دے ستا پستائلو پدستائلو مانے دا لا شان کے کمے ہو زیادے نرازی تا خزان خپل حق کے کمے ہو دے تکلیف بتا دی پا آخرت کی اللہ تا دے سے تکلیف نشتا دے کدا خرچ کیا ہو کنا گئے کہ خراب کیا ہو کہ خکے دا استا خو خرخ الشیطان یعیدکم الفقر امام قرطبی وی الشیطان یعیدکم معناہ یخوفکم الفقر شیطان یری تاسو الفقر دا غریب ہے نا در شیطان دا وسوسین زان ستا منفقین فی سبیل اللہ چکمی اغیت اکثر شیطان دا وسوسے جی تو خوبا غریب شیخا امدنی خود نشتا سبا وسو چل کے کمزور ہے دا وسابس دی یو سڑے کہ پزان خرچہ نہ کئی پا ودنوں کی خرچے نہ کئی پا غمونوں کی خرچے نہ کئی نبیہ ٹک نہ خوکد سر دا وعدہ دا پا رہی او دا غریب غربا بائیں دا خرچ دا پا رہا نہیں دا او خکار بیمانی دا دا بل شیخوں نے دے دا غریبیں نہیں یری گی دے شیطان قبضہ کرے الشیطان یعیدکم الفقرہ شیطان یری تاسو دا غریبیں ویامرکم وسوسا جی تاسو تا بالفحشائے فحشا شمتیا توی بخل دلتا تاسو تا شمتیا وسوسے جی دانے چی شیطان راسی پا شیطانی شکل کے عطا دبو جدا کار مکو شیطان خدا سے نرازی شیطان خواہ مثال لیا ہو صرف خواگہ گو تپے ہو زیراخ کی داخوالے چرمخکے ہی ناور پسے راٹوب کی بیا چرتا گاک سر اسپے ہی ناور چرمخکے اخری پیشو اخری نو بیا یو بلا یو بل یو بل شیطان تو جدا دے خواہ دے مبلا قدنو بول دے خواہ مبلا آئے ماں ہو سکنے نکلی ماں ہو صرف خواگہ گو تراخ کر نور کار خواہ انسان پخ پلے گئی دے ہوخ سرم روانے ہو کی ہوخی سرک نو بیا شیطان تخیرے گئی ناورتی دا جل خمال مراد دا پک پلے شیطان انش شیطان دا صرف وسوسا چاہی امر نکی امر پدے مان نہیں الشیطان یوسوسکم بالفحشاء شیطان اوسوسا جی تاستا بالفحشاء دشمتیا یا شیطان فحشاء حکم کئی بڑاگان بڑاگان کسانی کہنا باریش باریش خلقی او دا کم گڑی دن کے خلق چی ہے سرس چل گئی دی دا سزنہ خون عامی میڈیا وانے ڈول پراتا ہی کہنا سڑے چوگر نپوشی چاہو یا مرکم الفحشاء دا وسوسے دا بے حیائی چی حکم توے گئن دا حکم دے دا خلق پا مخ کے لئے آئی اور حرکتوں نہ گئی دمہ دے انسان اس طرح کلے کی شیخ واللہ یعیدکم اللہ تاس سرا لوس کی مغفرتا منہو دخپل مغفرت وفضلہ دخپل فضل واللہ واسع علیم واللہ دیر فراخیر آستن کے عالم دے یوت الحکمت من یشاہوں یوت الحکمت ورکی اخیارتو دلتا اخیارتو بسد ہوئی انفاق فی سبیل اللہ انفاق فی سبیل اللہ شید اللہ پلار کے صحیح شرطن سر خرچ کول دا حکمت دی تب تا حکمت ہوئی دا زان پوئے کپا دیں چدا کم تا حکمت وے دی نم دے تب توے بے طویب حکمت نہ رہا دا خو دے پاکستان اور نم حکمت یہ کرے اب اللہ دا تب اسلامی من رہا دا تب یونانی دے دا تب دے یونانی اور دیتا عرب خلق نہ تب یونانی ہوئے نہ تب اسلامی ہوئی اگر یہ ورطہ ہوئی العلاج بالعقاقیر جڑو بوٹو سرا علاج کرو علاج بالعقاقیر تا دے جائے کہہ جائے کہ بس اسلامی ٹچ بور گئی والا اسلامی ٹچ بور گئی دیرا پا جائے خلق دو کشی ہاں دا اسلامی سوشلزم دے لیکن اسلام کو سوشلزم کم دے
اسلام کې طب نشته نه چرته پیغمبر د طب د پار راغلو پیغمبر راغله هادی الناس ته نو راغله د باعث زونو فائدې خودلې دغه حدیثونو باندې ځان پویول پکار دی زمونږ پرې کورنو کې ډېر شی ټوټکې داسې شته چې بوډۍ ګانو ته معلوم وي کیږي اکثر او بیشتر کورنو کې کیږي د ماشومان خېټې خرابې شي نو د زنانه بې شمېره طریقو سره کله یو شي نه اوبه وباسي او کله بل څیز نه ماشوم لی ورکوي کله غوړو کې واچي سوري کې او ګوړه کې واچي ویدا خرس پېر کو سره کوي دا چل نه عالمو سره دا دې چا خولي دې کتاب ویلې خدا شان رسول الله صلی الله علیه وسلم هم مکہ مکرمہ کے مدینہ منورہ کے جون تیر کرے پارا بکم دا سسنو کم سسنو چاہا بیانی یا غیر تجربے بنیادم بیانی پر ایک وکم دا سیوی چاہا من جانب اللہ وحی وی تو دیو جنا تب بانے مشتمل چے کما حدیث تھی نپائے کہ دیتا خیال ساتھ لبگار دے چاہا دار آگی تجربہ دا او کنا دا وحی دا من جانب اللہ دا خلق پدی نه پویږي دی خو قرآن به درته پیش کړي خوله والا بندی چې ما ینطقو عن الهوا ان هو الا وحیوها د آیت خدا مطلب نه دی د آیت خدا مطلب دی چې مشرکین ویل دا قرآن ستا کتاب نه نو قرآن جواب کو ون نجمی یعنی ول قرآن گواہ د قرآن اذا هوا چې کل نازلی ون نجمی اذا هوا والقرآن اذا انزل قرآن چنا دلے گی ما دل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الهوا وما ينطق النبی القرآن عن ہوا ہو پیغمبر قرآن د خپل خواہش نه وي آیت معنی خدا دا دا خلق د سیاق سواق نه اڑول دے ہر نطق رسول تے ہر نطق نبی تے وحی ویل ہر نطق نبی کو وحی شی نبی آبا رسول مجتہد نش دا علمی بحث تے ہر نطق نبی کا وحشی نبی آبا نبی مجتہد نہیں چھے مجتہد نہیں ہو کما خبر اکڑی دے جاننا نبی آبا بھائی گناہ گاری گا دیر دائے سزنو چھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے اجتہاد پا بنیاد اگکڑی حل کڑی اکا مدنی منورے تجراغ نوال تخ صحابہ اکرام و تعبیر کو تعبیر النخل دنر کجور داغ گودر آغستل داغ بر آغستل او مادہ کیا چول داد مدنی منور دخل کو طریقہ تعبیر النخل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے الدام کرے نو خبر حکمیو کو صحابہ کرام منشدہ ہے چھے منہ شو نا پاکال کجورے کمیش پالینیشن ہونا شکا دا عمل دا پالینیشن نائی شکایتو کہ چھے یا رسول اللہ تاسو خو منگ تا خبر اکڑوا منگ او من اللہ دا منگ خسکال کجورے دے رکھا منا دا ورطا فرمایل چھے ما خویل چھے کہنے دیا استاسو رسم دے دا گن دے استاسو رسم دے پا دیس زنو تاسو مانا خب ہوئے گا انتم عالم بی امور دنیا کو کذا تاسو تا دین سا خبرو کم نا منے او دا دنیای امور چکم دے پا دیتا سو مانا خپ ہوئے گا دارا صحیح بخاری حدیث تھا گپ شپ حدیث نہ دے ہر نطق نبی چے وحیشی بی الفرز دے حدیث سر بسکے دے سر تحس نشکو لے ما سوا دینا چے ہر نطق نبی وحی نہیں نبی اجتہاد کی او اجتہاد کے خطاؤں شینا اللہ اجر ور گئی اندازہ سے بڑے شی سے نہیں تو قرآن ڈیر آئے تنوع پد حل شیوس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم داغ بی بیان واغت ہے اس سلاح کرے تفصیل خونہ خوی فورتے وے استاد خلینا مغافی رو موی رازی اگر یہ دروغ نہ ویلی صحیح ویلی ہو زکا چارب کے مغافیر مغفور دا گل لے ہو مغفور گل او کم علاقہ کے چکم گلنے نو داغے پا گبین کے داغے بوئی بھی
نا بوئی با رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو خوخ نو بی بیان چورتا ویل سالا خلینا مغافر موئی راضی ناغویل زبا بیا گوین نسکم دیتا سو ہے وحی ورتا ویل کنا اجتحاد ورتا ویل دا اجتحاد دا اغو کنا آیا اللہ پا دے اجتحاد راجو یا ایوہ النبی لما تحرم ما حل اللہ لکا تب تغی مرضات ازواجک پیغمبر استعالی پر اللہ یو شے حلال کر دے ودا تو لے پزان بندے موندو ہر نطق نبی وحی نہیں مونگ دا حدیث نا منکر نہیں ہو مونگ تا تا دا وایو چی یو سیز دنیاوی طور منکر دا حدیث کافری مسلمان نہیں تو اول زمونگا عقید ازدہ کا خو مونگ دا وایو چی دے کے تمیز ہو کا چی کم سی زنا پیغمبر اجتحادی کردی دی او کم دا سی دی چی اغی اجتحادی نکلی من جانب اللہ را غلی دی نا پدے کے بعد دیر اشکال نبت شی مثلا دا تور دانا چی کم ورد خلق ہوئی الحبت السودا دا اٹو البس خلق مولیان شیری مخکلی دلتا یہ مریض لورگی خلق دا بلڈ پریشر لہ مچی بلڈ پریشر مریض لورگ کنا غریب خور واخلی خلق متعدا چاوید اللہ ورکو وی دا حدیث کرائی چی دا شفا دار سیز دا بارا نویدہ گورا پدی بنیادم شاید چی ویلی چی سیوا دا مرگ ندار دا ہر سیز شفا دا مطلب دارے چی آغا بیمارے چی اغا یخیخ دا یخنے نا پیدا شی کمی بیمارے چی دا گرمے نا پیدا کی نا آغا بیمارو دا پارخو دے ورکول دا مزر صحت دا مونگ چی سوائی تا تا دے کے با انشاءاللہ بہتری چی ہر نطق نبی وحی نہیں بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجتہاد کر دے نوز بس چل گئے اجتہاد ہو غیر نبی ہم گئی گا نبی میں اجتہاد کی اور غیر نبی ہم اجتہاد کی لیکن امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ مجتہد دے امام شافعی رحمہ اللہ مجتہد دے نور بیش میرا مجتہدین دی پدے اجتہاد کے فرق سر ہے پدے کے فرق دارے چھے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی دا اللہ دا غی اجتہاد کے کہ وخطا ہوشوا نپاسنا ووحی رالا دا غی اجتہاد دا خطا علم برا غی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با دا غی اعلان خلقوں کے اک ذکر چھے اللہ اخبر رسول پا غلط اجتہاد باندے برقرار نسا دی لیکن دا نور مجتہدین خواہ انبیاء نہ دی گنا تا خجدہ ہے جو اس خلق دا انبیاء نبوت درجی تا رسول دی کہ تا صحیح حدیث ہوئے نا مذہب لاندے بیرا ہو لی کہ دا مذہب خلافی بالفرض ابنا برداشت کری دا خجدہ خبر شوز لیکن دا نور مجتہدین انبیاء نہ دی نو زکاة دی اجتہاد کی خطا امرات لیشی او داغی اجتہاد کل کلا ناقابل قبول ہمی او ناقابل عمل ہمی لیکن جائے انس خلاف را گلے پدے سوک پویول نے گئی بس لگیا وشی مجتہد نبوت مقام تو رسی مجتہد دے دا ٹک دا اللہ پا دا غلطے اوم جرور کی لیکن دے بانے میں بے خلق پویا گا گنا چھے غلطی اشتم کنشتا دا گو دا گا ڈاکٹر غازی خبر دا چھے صحابی نا غلطی کی گئی اور نبی نم کی گئی نعوذ باللہ لیکن کتا داوے چھتے ہیں امام ابو حنیفہ نے غلطی شیئے دلتے گا واللہ کسو کہ مسلمان ہوگا نہیں اس سو کہ مسلمان نگنی بلکہ اگر یہ دین اخکت راکو سیا تو وہ آیا چھے فلان کی عالم دلتے کہ خطا شیئے دا دا سوکنا مانے دا کو ہر یا اسرے تا نبوت پا مقام کہنے والے بیرا خاتم النبیین مطلب سرے دا عقیدے دا ختم نبوت بیاسو فیدہ نشتا مونتا دا غی فیدہ دا را چھے یو سڑے پہ حیثیت دا نبی منل اگا صرف او صرف سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا غی نرستو بلسو غیر مشروط واجب الاتباع نشی کے رہے دا بلچا اتباع مشروط بھی یو تل حکمہ نا حکمت نا مراد تب نا دے حکمت نا مراد دا قول او دا فعل یو شانوال دے